افسوس چې دا پیرزیت په مال راوسته د په جناتو باندې لګیا ده په ځان چې لګا په بیا وي پیرې زما وجود ترغه چې دا پیرزیت ته زما مخې لراوسته دا پیرې زما په وجود کې دا اول نه موجود ده د نظر اخرس تم بومه د خدای مسلمان لکه خلق سره دوکه کې لګیا په خپل لاس باندې دا دوکه ده کوم چې پیرزیات کوي مکمل دوکه ده پیرزیات جنات انسان تابع کیږي نه د انسان تابع کیږي د خسړیوم تابع کیږي خود د سینې چې تلګیا یو پخپل څخ لیکي او د جناتو لیکو جنات خو ځانه مخلوق دي یا مسلمانا زیاده وې کوره اس چې لیکا بوې کنه وې زما بدن د چکم د جن راغي وې دا ځنه مدا جن وسلګی دا سخت لیکي دا اسلام کې دا ولې نشته یسه منګه خو مسلمانان یو د څه منګه دا مونږ چې خې طرف ته زمنګ یو پرشته او ګس طرف ته ولې پرشته ده نو بیا چې منګه دا سوران کارونه کوو جو دا منګ سره پرشته کوي دا ځان لګیا دی دغه دوکه ده دغه بالکل دوکه ده بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کتن کو زیم عمران خان او تاسو ګورې عمران خان او پیشل ز موجود هم چې په سواد خوازه خیله کې ډاکټر ظفر اقبال سے پخوا کی سوچ یو هومیوپیتک ډاکټر دی او دې سره سره چې کم دی د عملیاتو کار هم کوي تاسو په سوشل میډیا باندې کتلی تقریبا د نن یو دوه کال مخکې دی یو ویډیو راغلی وو په سوشل میډیا باندې ډیر زیاته وایرل شوی وو نن دوی خو راغلی وو دوی سره خبرې ترې کوو کتونکو څنګه تاسو ته پته چې په سوشل میډیا باندې پیران ډیر زیات شوي دي کوم چې جالي عملیان دي د خلکو کې دوسر لوبي کوي د خلکو نه پیسې وخی د خلکو عزتونه خرابوي کتونکو نن راغلی ما د ډاکټر ظفر اقبال صاحب خوا ته دوی عملیاتو کار هم کوي دوی سبا څه خبرې ترې کوو او دغه معلومات به ترې کوو چې آیا نن سبا چې کوم عملیات والا دي چې کوم ډیر خلک خراب دي د دوی دا فیلډ چې کوم دی د عملیاتو والا دا ډیر زیات بدنام شوی دی دوی سره خبرې ترې کوو دوی به تاسو سره خپل رائے دي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عمران بھائی څنګه لیتا سخه ډیر ډیر مننه ډاکټر صاحب درته وای تاسو سره مخنه خپل کلینیک چلوي او تیس سره د عملیاتو کار کوي دا خو په 2008-09 کې ما ډی ټی مس کړی دی او دا هغه وخت نه خپل کلینیک چلوم شکر الحمدللہ تقریبا 13-14 سال مې وشو او 10-12 سال مې د عملیاتو مو شو دا تاسو چې کوم پیر لګ نه د عملیاتو والا دا نن سبا ډیر زیات بدنام دی تاسو په خپل ګوري په سوشل میډیا باندې دغه جاري عملیان ډیر شوي دي په سوشل میډیا باندې ځان سره دغه ډمانې کینې وی کنه او دغه ډرامې جوړوي د کیو بل لور کیو اخوا شاو دی خوا شاو هغه ډمان ناس دی وی جی او دغه میډیا والا پیراشي لشل روپۍ والی او د جګړو کې توی کو بس خاص ذاتی دښمنی ده او په اخر کې بیا وایي چې پیر صاحب چې کوم دی خسر لري نو تاسو د اپیل چې کوم دی خلکو ډیر زیات بدنام کړی دی د دې باره کې سوای هغه خو دکانداری ده او اکټنګ کوي او بل دا خبره چې هغه خو پیران نه دي پیر خو دیو ته نشي ویلی عملیات جدا شی دی عمل جدا دی او پیر جدا دی نو هغه عملیات یوم نه زده کړي بلکې عامل هم نه لکه ټیک دا یو سړی عاملی جو بیا ما گزاره کوي هغه نه عاملی او نه پیری خو لکه اسی یو اکټنګ کوي یو کاروبار سٹارټ کړي او ځان مشهوري نو دغه خلکو ته زما چیلنج دی چې کم یو په څومره سوشل میډیا باندې لګیا دی او ځان مشهوري چې دا پیر دی زما خواله دی راشي او تا دی ځان سره ولی بل میډیا ولې دی راولي جو پته به ولګي دا تور او د سپینو پته بیا الته لګي او شکر الحمدلله منګ خو ځان پېستړې کړي دی او شکر الحمدلله چې ما د شوډا گو بابا جین هم بیات کړی دی چې چرته پیری داسې تصوف والی نو انشاءالله دا هغه په خوا کې ما مومي که خپل د موبایل مې ته وښود نو انشاءالله ته زما دغه خلکو سره تعلق دی او په خپل هم شکر الحمدلله ښه وظایب کوم ځانه خو یو دوه کاله مخکې ما چیلنج ورکړی خو په هغې کې داسې کمنټسونه بیا راتله چې دا پیلډ بدنامه دی نو ما یې ځان دې بدنامۍ ته ناچوم او مونږ شکر الحمدلله هر سړی پیژني شکر الحمدلله نو په دې وجه زه لږ شاته شوی وم خو بیا زما یو ملګری دی اوس پرونی را ترینګ وکړو چې هلکه ستا نه ویډیو کوم ویډیو به نه کوې بیا راغلی او ما واپس ولیږو هغه ماته یو شعر ووې چې خپل منزل ته رسېدل به درته ګران شي که په لاره غپېدل اوسپو ته ګورې دا بس پیغا پی ته خپل منزل ته ځان رسوه نو په دې وجه کنه تا ته هم انکار کړی چې زه ویډیو نه کوم ما تیروتی ځل تا ته ما وی زه ویډیو نه کوم خو دې پیرل مې تازه که ها کومه راځه والله بسم الله لکه چې دا خلک خو لري شي اوس شهید خان او پیرزیات یو بلکې ستلی دي او پیرزیات سره تا هم ویډیو کړی وا او هغه ویډیو ما کتلې وا پیرزیات وای کپا کر بو کم یک پی کچری کا پزان باندې وای نو چری کا پزان وای بیا وای وای ګور وای دا جنات او څاخ شورو کو افسوس چې دا پیرزیات تا مال راوسته د په جنات باندې لګیا ده چې لکه پزان چې لګا بو بیا وای پیرې زما وجود ترغه چې دا پیرزیات ته زما مخې لراوسته دا پیرې زما په وجود کې دا اول نه موجود ده د نظر اخرس تم بومه د خدای مسلمان لکه خلق سره دوکه کې
لګیا پخپل لاس باندې دا دوکدا کب شي پر زیاد کوي مکمل دوکدا پر زیادا چنه د انسان تابع کیږي نه د انسان تابع کیږي د خسړیوم تابع کیږي خود د سینې چې تلګیا یو پخپل څخ لیکي او د جناتو لیکو جنات خو ځانه مخلوق دی یا مسلمانا پر زیادا وای ګره اس چې لګا بوې کنه وای زما بدن د چکم د جن راغې وې دا ځنه مدا جن وسلګیا د سخت لیکي دا اسلام کې دا ولې نشته دې سره منګه خو مسلمانان یو د څه منګه دا مونږ چې خې طرف ته زمنګ یو پرښت دا غس طرف ته ول پرښت دا نو بیا چې منګه دا سوران کارونه کوو جو دا منګ سر پرښتې کوي دا ځان لګیا دې دغه دوکا دا دغه بالکل دوکا دا او البته لکه ټیک ته سړی تابع کیږي خدای دې چې کوم وي دې مکمل دوکا کوي لکه خلک دوکا کوي.